السلام علیکم گرانو کتن کو ماتوئی پریش خان تاسو گورے بخیر رمضان خصوصی ٹرانسمیشن موسرا صرف اور صرف ہم پشتوان مانے گرانو کتن کو امید لرم چې تاسو ولر نن روزه با ډیره مزدار رواني ډیره خبر رواني ځکه چې موسم هم بهتره ده بل دا په روزي ډیره زیات اسانه دي او گرانو کتن کو مجھے دې وخت درې میں اشری چې روان یو نو ڈیفینیٹلی کوشش پکار ده چې مجھے زیات نزد استغفار کو زیات نزد الله ذکر کو زیات نزد الله پاک ته دعا وکړو چې الله پاک موږ هغه ګناهونه چې کوم موږ جانې انجانې چې کړي دي هغوی نه موږ ته معافي راکړي او موږ ته چې کوم د جهنم ولې دروازې په موږ باندې همدغسې بند ساتي تو ګرانو کتونکو په دې درېیمې عشرې کې جهنم دروازې موږ باندې بند شوي او شیطان هم تاسو پسې بند دي نو بیا خو پکار چې موږ دوره عبادات وکړو دوره استغفار وکړو چې الله پاک چې کوم د موږ ټولې ګناهونه معاف کړي گرانو کتونکو زه پروګرام باقاعده به شروعات کوم زه پروګرام کې آغاز نه یم ما سره زما کو هوسټ او چې کوم د موږ ول ماسټر شیف دلدار خان هم ما سره موجود دي راځئ چې هغو ته ورشو هغو ته هرکلی وایو ستړي مسي ورته وایو السلام علیکم دلدار خان څنګه تاسو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بالکل الله شکر دے کرم دے او ډېر ښایسته روجې روانې دي بس دا لږ شانته روجې پاتې دي او دا کمې چې دا روجې پاتې دي د دې خو بس تاسو د شاپنګونو کې وخوا دې خوا او اختر دپاره دا راوړه دا واخله هغه واخله پته به هم نه چلېږي دا ورځ نه تاسو شاپنګ نه کوو تاسو شاپنګ نه کوو مګر څه شاپنګ دی ځان هیڅ له کپړې جوړه ځان ته جامې نه والو اچوئ. څپلۍ والو بس چپړې او زاړې خو تاسو همدغه شیان شاپنګ خو د جینکو دی بس جنکۍ خو تاسو تاسو داسې بدنامي کړي دي خیر دا راته ووایه چې نن خو ما کپړو سره تاسو میچنګ ټوپۍ اچولې ده نو ګورې جي دا کپړې لږ شانته ستاسو کلر نه لږ ډارک میچ کوي. کنټراست اچولی میچ کوي بالکل جي نو خیر زه نن ډېره ښایسته لګم ما ته خو ټول وویله خو ته مانه سوځې ما ته لګي نه زه به ما ولې تعریف نه کوې که نه یار تعریف ته خو مې پرېږده که نه مطلب دی هغه طرف ورو ورو در روان وم که هغه نه ورو ورو او ورو که نه جي لکه دوره ورو ورو مه راځه که نه ټرانسمیشن ده که نه خرچې نه مې خبرې کولې چې ماشاءالله د جینکۍ چې دي که نه د دې جامو باندې ډېرې خرچې کېږي که نه دا پې وکړه دا پې وکړه نو دومره ښایسته جامې دا کوم ځای نه راوړې بس دا بس دا چې کم دراز تاسو سے خیمہ گرانو کتن کو رائٹ ناؤ مجھ سے بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ میک اپ کہاں سے کرواتی ہیں بہت پیارا میک اپ ہوتا ہے اور آپ کی ڈریسنگ بہت پیاری ہوتی ہے تو لوگوں نے عید کے کپڑے بھی لینے ہیں ابھی تو میں بتا ہی دیتی ہوں راز ان کو میرا جو یہ آج میں نے ڈریس پہنا ہوا ہے یہ بہت ہی خوبصورت ایک برانڈ ہے بہت ہی ریزنیبل برانڈ ہے بیدار برانڈڈ کلیکشن اور ان کی ہے ویب سائٹ بھی ہے بیدار collection.com کے نام سے اگر آپ لوگوں نے وہاں سے آرڈر کروانے ہیں تو عید کی بہت زبردست کلیکشن بھی آ چکی ہوئی ہے اور بل گانو کتن کو جو یہ میرا خوبصورت سا میک اپ ہے یہ جگنو سیلون سے ہمارا پورے منتھ کا میرا میک اپ جو ہے اسپانسرڈ ہے سو میں بیدار کلیکشن کا ڈریس پہنا ہوا ہے اور میک اپ میں نے جگنو سیلون سے کروایا ہوا ہے بس اب دلدار بیدار ہو گیا دلدار بیدار ہو چکا ہے اور دلدار اپنے گھر والوں کے لیے شاپنگ کر سکتا ہے تو دلدار اگر آپ اجازت دیں تاسو پر درس مغرورو کچن سے لگ تاسو وګورم چې نن تاسو پر خو چکن هم پراته دي څه سبزي هم پرته ده څه پرته پخوي بیکاز موږ سره دې وخت ګران کتن کو دغه سیگمنٹ کې مرسته کړي مجاهد کوکنګ آئل اینڈ بناسپتی وای د هرې مزیدار کھانے و چې کوم راز دا هغه د مجاهد کوکنګ آئل اینڈ بناسپتی او دا هم وایي چې وایټامین ای وایټامین ډي او کلسترول پاک خوړې دي جی سبا پخونه نن بجې زه یو داسې یونیک ډفرنٹ شانته ډش پخوم هغه دی جي چکن بنډي او ویسے مجھے خو بنڈی سمپل خورو کله ایملای ورواچولای سره کولای مطلب فرای کو د سمپل بنڈی خورو چکن بنڈی خو مانه دخله خورو پورا 2025 روان دي نو دور ډیر فاست شوی دی نو دې دپاره د خوراک کې هم داسې مطلب مکس خوراکونه راغلي دي څنګه چې ګوره بنډي او دا چکن چې دی دا به تاسو مکس خورئ نو دې به یو خپله ګوره هغې بنډي چې ده که نه مطلب سبزی وال ٹیسٹ هم پس راځي او غوښې وال ټیسټ هم پکې راځي شاباشی ګوره ایک ٹکٹ میں دو مزے ہاں جی ایک تیر سے دو شکار ایک تیر سے دو شکار کیا بات ہے گرانو کتن کو دلدار امنگ تنن پخی بنڈی چکن او دی کې بچو ټایم لګي دې کې بس دومره ټایم لګي چې تاسو میلمانو سره گپ شپ کوئ نو دا به تیار او واو ګریټ ځکه چې چکن چې لږ ټایم لګي خو ما ته لګي دلدار چې کوم سروس چې هغه ډېر کوئک سروس دی بالکل دلدار دا بریک پته نه والې نن ولې نه جي بریک خو ډېر ضروري دی جي او هغه د ګاډي یا د پروګرامي نو وړوکې شان د بریک اخلو واپس راځو چې هلته لاړ نه شي موږ سره اوسئ
کتن کو ظلم تاسو موجه په خیر رمضان خصوصي ټرانسمیشن چې هر کله وی ګرانو کتن کو رائټ ناو سټوډیو کې موږ سره موجه درې کوم دي معزز ملمانو د وخت موږ جوائن کړي وو د ژوند مختلفو شوبونو تعلق لري او ماشاءالله هر سړی چې کوم د خپل ژوند کې ډېر رم چې مهنت کوي لګیا دا چا خپل پورا ژوند چې کوم دا صحافت دنیا ته کړه دا چا چې کوم دي مطلب که خبرو کو پالیټکس دنیا کې نوې قدم شیدا او چې کوم دي ماشاءالله ډېر ینګ ټیلنټډ دي هغه سره به خبرې اترې کو فلا دا کو با سره مال لیفت سایډ دا موږ ډېر کوم دا درون ملما ډېر معزز ملما ما سره موجود دي وتا خواجه ای متین صاحب دي کارو کتن کو 25 کال نه دو چې کوم دي صحافت شعبې سره تعلق لري پرنٹ میډیا سره دو تعلق کوم دا ډېر زیات تا او اوس په الکترونیک میډیا باندې په ډیفرنٹ سکرین تاسو ښکاری ډیفرنٹ ټي وی چینل تاسو ښکاری هغه کوم دا سیریز نوعیت وال ټاک شوز کوي او د نړۍ چې کوم کو اغوي نور هم چې کوم دا موږ میډیا او ګول سپیشلی صحافي دنیا کوم جو ګول هغه چې کوم دي حل دلې ډېر زیات دي نو زه کله کوته هغه ته هر کله وایو تنیمه سی ورته پته کچھ آیا رمضان میاشت ہے سنگر رمانہ دا السلام علیکم سر کیسے ہیں آپ ٹھیک ہے جی بہت شکریہ بالکل ٹھیک آپ سنائیں کیسا رمضان گزرا روزہ کیسے گزرا آپ کا الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہے اچھا گزرا ہے بہت اچھے صحافیوں کا تو روزہ بڑا مشکل ہوتا ہے اسپیشلی جب آپ بھاگ دوڑ کر رہے ہوں اگر آپ ٹاک شو کر رہے ہیں آج کل تو اس کے لیے آپ کا ایجنڈا اس کے لیے آپ کا ریسرچ اور پورا آپ کا جو گیسٹ وغیرہ ہے سب دیکھنا تو صحافیوں کا روزہ ذرا مشکل ہی ہوتا ہے کیونکہ چھٹی ہمیں کسی حال میں نہیں ملتی بالکل آپ نے درست کہا ہے کہ صحافیوں کے روزے ہوں باقی معاملات زندگی ہوں یہ بڑے ٹف ایک جرنلسٹ کے لیے جو واقعتاً ایک صحافی ہے یا جرنلسٹ ہے جو اپنے شعبے کے ساتھ پوری طرح مخلص ہے اور محنت اور مشقت کرتا ہے اس کے لیے تو بڑا ٹف ہے رمضان لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس ماہ میں ہمارا بھی ہر شخص اپنا ایک معمول بناتا ہے تو ہم بھی معمول بناتے ہیں کیونکہ صحافی آپ کو پتہ ہے رات بھر جاگتے رہتے ہیں تو ہم نے ایسا ایک معمول ترتیب دے دی ہے جس سے مشقت کافی کم ہو گئی ہے کہ ساری رات جاگیں صبح ذرا سو جائیں سحری کر کے پھر سو جائیں ظہر کھا کے پھر اس کے بعد معمولات زندگی شروع کریں تو الحمدللہ رمضان کی برکتیں سمیٹ رہے ہیں اس دفعہ تو اللہ رب العزت نے موسم بھی ٹھنڈا کر دیا بہت رحم کیا تو رحمتیں نظر بھی آ رہی ہیں تو یہ رحمتیں اصل میں پریشے یہ ہے کہ یہ جو کوئی بھی عبادت ہے اس کی کچھ نہ کوئی روح ہے یہ جو رمضان المبارک کا جو مقدس مہینہ آتا ہے اس میں مثلا سیام کا مطلب ہے کہ رک جانا ہم ایسی چیزوں سے بھی رک جاتے ہیں جو حلال چیزیں ہیں اس سے بھی رکتے ہیں تو اپنے آپ کو روک دیتے ہیں کھانا پینا تو حلال ہے لیکن ہم نے اس میں روک دیا اپنے آپ اگر ہم یہ پورا مہینہ ایک پریکٹس کر لیتے ہیں 30 دن تو یہ پھر جو باقی سال کے 11 مہینے ہیں اس میں اپنے آپ کو برائیوں سے کیوں نہیں روک سکتے حلال کے لیے تو رک گئے ہم یہ پریکٹس رب العزت ہماری کروا رہے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے اگر حلال کو روک سکتے ہیں تو پھر حرام کو بھی روک سکتے ہیں ایک اور بڑا سبق ہے رمضان کا لیکن سر پھر بھی ہم کہتے ہیں بس اس مہینے میں تو شیطان بند ہوتا ہے نا باقی پھر شیطان کھل جاتا ہے پھر وہ ہمیں ورغلاتے ہیں ہم پھر سے وہی کام شروع کر دیتے ہیں اینی ہاؤ نہیں چیلے نہیں کھلے ہوتے وہ چیلے ہمارے اندر ہوتے ہیں اینی ہاؤ گارو کہ تن کو مجھ سر مجھے بل ملما دیا اسٹوڈیو کی موجود ہے اگر ڈیل ینگ دا ڈیل ٹیلنٹڈ دا ماشاءاللہ اور ڈیل ینگ ایج کی پولیٹکس دنیا کی قدم شدہ راضی چاغو تا ہر کلی ہوئی فلمسی و تو گارو کہ تن بیٹھ ہمارا اسٹوڈیو کی ملک زرنوش خان دا نوجوان سردان انٹیریئر منسٹر بنو شدو تعلق لری نظری او تا ہر کلی ہوئی فلمسی و تو السلام علیکم ملک زرنوش خان څنګه تاسو وعلیکم السلام الحمدلله ټیک ټاک ډیره مننه تاسو د دعوت را کولو یقینا موږ ته ډېر خوند راکړو تاسو پروګرام تھینک یو سو مچ تاسو هم مطلب ټایم رو باسره راته او خپل کوم دا یوت ته مخامخ کېناستلو نو کېدای تاسو چې خلک وو نو خلک وشره ملک زرنوش تاسو کولی چې نو مونږ به شو کولی موږ هم دوره منډې تر ډېر کولی شو ځانو کتونکو زرنوش سره به نورې خبرې اترې هم کوو خو رایټ نو ما سره مو سټوډیو کې بله ډېره خوږه غونډه ډېره کیوټ غونډه ډېره ینګ ډېره ټالنټډ غونډه مېلمانه موجوده ده رایټ نو ما سره ده میمونه چودھری ډېره بهترین نعتخواں ده راځئ چې هغو ته هم هر کله وایو السلام علیکم میمونہ کیسی ہیں آپ میں بالکل ٹھیک ٹھاک آپ کا روزہ بہتر جا رہا ہے الحمدللہ اچھا جا رہا ہے ماشاء اللہ اس دفعہ ہم سب کا رمضان بہت اچھا جا رہا ہے بہت بہترین جا رہا ہے بہت مزے میں جا رہا ہے نہ وہ تکلیف ہے نہ وہ گرمی کا احساس ہے نہ وہ پیاس ہے نہ وہ اس طرح کی بھوک ہے بس اچھا ہی گزر رہا ہے گانوں کا تن کو سے پروگرام شروعات پر مہمونہ خوگ آواز میں کو اگونی نبائی خوگ غنات وارو جب نور ہم ڈسکشن کو جی میمونہ سب سے پہلے ہم آپ کی طرف آئیں گے تاکہ ہم اپنی پروسیسنگ کا باقاعدہ آغاز آپ کی خوبصورت آواز سے کر سکیں تجھے
की खातिर कौन बनाए गए सरकार की खातिर कौन की खातिर तुम्हें सरकार बनाया ऐसा तुझे खालिक ने बेयार मददगार जिन्हें कोई न पूछे बेयार मददगार जिन्हें कोई न पूछे ऐसों का तुम्हें यारो मददगार बनाया ऐसा तुझे खालिक ने तरहदार बनाया यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह बहुत बहुत माशाल्लाह। बहुत प्यारी आवाज़ है मैमूना। अच्छा लग बहुत छोटी सी क्यूट सी रही है लेकिन आवाज़ काफ़ी भारी है नहीं, और माशाल्लाह, बहुत प्यारा पड़ती है। बहुत अच्छी नात पढ़ी है इन्होंने। हाँ। और आज बच्चियाँ जो होती हैं माशाल्लाह ये पढ़ाई में भी तेज़ होती हैं और खाने पकाने में भी तेज़ होती हैं, खाने में भी तेज़ होती हैं और कोई जो भी काम है वो अच्छे तरीके से माँ बाप करती की हैं। खिदमत करने में लड़के जो बहुत होते हैं ना अच्छी ये जरा लापरवाह होते हैं, नालायक होते गड़बड़ हैं। कर। नहीं आप खुद भी एक लड़के ही हैं तो देख लें आप क्या नहीं, मैं फिर भी देखें मैं फेवर कर रहा हूँ। अच्छा अच्छा मतलब लड़के की फेवर कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल। चले हम फिर आपकी भी तारीफ कर देते हैं कि लड़के भी बहुत अच्छे होते हैं एनी हाउ गाना कतन को राबश मसलिश को पलबल मिलमता मलक जरनोश था अगर न पता कुछ दा दूर यंग एज के दा सियासत दुनिया तरा तक से मकसद वो और ब्या ओस देख जकम दो रागली दी नो आया दो जकम दा रीसेंट एक्टिविटीज के दी चकवी लगी आदि रमज़ान के चुरुटीनी राजी चिदा मुझे मलक जरनोश ने पता को जी ډېره مننه یقینا چې پالیټکس ته خبره وکړله زه ډېر ماشوم وم چې ما د سیاست سره ډېر شوق و زه ډېر ماشوم وم زه به ووایم چې 5-6 کلاس کې به وم چې هغې ټایم نه د ما سوچ و د سیاست او الحمدلله زه به دا ووایم چې زه په بنو کې ینګ پالیټیشین کې زه شاملېږم ځکه چې ما شوق ډېر زیات و د خدمت سره او رمضان چې کوم دی الحمدلله رمضان سره خو مونږ لا اکټیویټیز زیاتې کوو په بنو کې او حالات او سچویشن لږ داسې دی تاسو ته به پته وي چې هغه مونږ لږ د بنو خلکو هغه چینج کړی دی یارېدلي دي څوک دی رمضان کې راوځي نه حالانکې زمونږ بنو به د شپې ټایم کې ډېر زیات آباد و د کلي نه خلک به سټي ته راغلل خو اوس چونکې بلاست شوي وي د هغې د وجې نه زمونږ خلک ډېر متاثره شوي دي هغه د کورونو نه نه وځي بیک ټو بیک چې کوم دا بلاست وس هغې رسه واقعي خلک به یېرېدلي ډېر زیات ایگزیکټلی لکه مونږ اوس یې غټه خبره دا ده چې روډونه یې جی بند کړي دي د بنو مین روډونه جی بند دي چې هغې ته عوام ته ډېر زیات تکلیف دی او څوک بیخي د هغه نه کلي نه نشي راوتلی نو په دا کې خو اوس مونږ دغه حکومت ته خو دا ریکویسټ مونږ هر ځای کې کړی دی مونږ تللي یو ډي سي ته کمشنر ته
خو لا زمونږ چې کوم مطالبه دغه ایکسپټ شوی نه ده. جی هغه تاسو مطلب لګیا کوشش کوو چې مطلب حالات کو بهتري طرف ته راشي. خدای راته ووایي چې تاسو خو اوس حالاتو خبرې کړئ، تاسو د پالیټکس طرف لږ څه مقصد و، لایک شوق مو ډېر و یا فیملی نه دا سیاست سلسله روانه ده، یا بس تاسو چې یاره زه به انشاءالله ستاسو کې په خپه کېدو مزه مخته ځم خپل علاقې خلکو لپاره به څه نه څه کوم؟ الحمدلله زما فیملی بیک ګراوند هم په پالیټکس کې دی او زما خپل ذات ډېر شوق و چې زه خپل وطن دپاره خپلې خاورې دپاره خپل خلکو دپاره څه وکړم، ځکه چې که مونږ خاص کر زمونږ ینګ جنریشن وګورې د بنو هغه لږ مایند سیټ چې کوم دی هغه ډېر زیات بدل دی. نو ما ویل چې کیدای شي چې مونږ هم داسې خلک نیو جنریشن چې کوم دی هغه متاثره شي او هغه هم دې ځای ته راشي، ځکه چې دا یو ښه خبره ده چې یو انسان یو په دومره وړکي عمر کې د قوم او د وطن خدمت کوي. نو ما خو چې دا شوق و د شوق نه جي کوم. ها زبردست، مطلب تاسو شوق ته ځم چې همدغسې شوق ساتو، همدغسې انرژي، همدغه جذبه پکار ده چې تاسو غوندې که یوت راغلی نو ډیفینټلی موږ چې کوم دا فیوچر به مزید برایټ وي. ګرانو کتونکو دې ټایم ته ښه وړه شندمه چې ته بل پله مه صرف او صرف موږ سره اوسئ. کتونکو زه به تاسو ته موږ په خیر رمضان خصوصي ټرانسمیشن چې هر کلی وایي. ګرانو کتونکو دې وخت مجاهد کوکنګ آئل اینڈ بناسپتی چې دلدار لګیا ده موږ ته ډېره زبردست غوندې چکن بینډي جوړوي، هغې کې ډېر زیات مصروف ده او دې وخت موږ سره موږ مېلمانه هم سټوډیو کې دي. رایټ ناو موږ سره جی خواجه احمدین صاحب دي، جرنلسټ دي، اینکر پرسن دي، او موږ سره چې کوم ده ملک زرنوش خان ده، موږ سره مهمونه چودھری ده، هغوی سره هم گپ شپ سلسله روانه ده. فرسٹ آف آل خود سے کم دا مجھے خواجہ احمدین صاحب کا سوال کروانا واڑما سر، آج کل کی جو جرنلزم ہے اگر دیکھا جائے کوئی بھی جو اپنے شعبے سے بہت زیادہ لائل جرنلسٹ ہے نا وہ کھل کے نہیں بات کر سک رہا، جو بھی بات کوئی کھل کے کرتا ہے تو اسے کوئی نہ کوئی مسائل کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے. آج کل کے جو بیچارے جرنلسٹ ہے وہ ایک چینل کے ایجنڈے کے حساب سے ہی چل رہے ہیں، جو چینل کی پالیسی ہوگی جو ان کا ایجنڈا ہوگا اس کے حساب سے چلیں گے. ہاں اگر اپنے کوئی انہوں نے جو اپنا سوشل میڈیا کے ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں اس پر اگر وہ کوئی اپنا تجزیہ کرتے ہیں، وہ اپنا بتاتے ہیں، جو اپنی رائے پیش کرتے ہیں، تو اس پر بھی ان کو کافی جو ہے مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ نے تو ماشاء اللہ اپنی زندگی کا آدھا حصہ صحافت کو دے دیا ہوگا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج کل کے جو جرنلسٹ حضرات ہیں وہ اپنی رائے کا اظہار کھلے طریقے سے کر سکتے ہیں؟ جی یہ بہت بڑا اہم سوال آپ نے کیا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں جرنلزم میں پریشانیاں آتی ہیں، تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں، لوگوں نے جیلیں بھی کاٹی ہیں، شاہی قلعہ بھی بھگتا ہے اور کوڑے بھی کھائے ہیں، یہ تو مر بھی گئے ہیں سر، ہاں مارے بھی گئے ہیں، ایسے جو طریق راہوں میں مارے گئے ہیں جن کا خبر نہیں. لیکن میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اپنی بات کرنے کا سلیقہ آنا چاہیے. ایک صحافی اور جرنلسٹ جو ہے اس کے لب و لہجے میں اور اس کی گفتگو میں اور اس کی تحریر میں ایک جو عام آدمی ہے اس کے لب و لہجے میں فرق ہونا چاہیے. دیکھیں ہمارے ہاں آپ دیکھتے ہیں وسعت اللہ خان بہت بڑے صحافی ہیں، وہ بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں، لیکن ان کا اسلوب ایسا ہے کہ کبھی نہ انہیں کسی ایجنسی نے اٹھایا ہے، نہ کسی نے اسے دھمکی میز فون کیا ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ ایک لاری اڈے پہ کھڑے ہوئے ہاکر اور ایک جرنلسٹ کی لب و لہجے میں فرق ہے. جیسے کہ عمومی طور پر بہنوئی کے بارے میں اور یہ جو رشتہ ہے ہمارا ایک بہن کا جو اس کے بارے میں ایک لب و لہجہ ہم بڑے احترام سے بھی اس کا نام لے سکتے ہیں اور ایک واہیا طریقے سے بھی ہم ان کو پکار سکتے ہیں. تو یہ صرف میں سمجھتا ہوں ہر بات کی جا سکتی ہے اگر کہنے والے کو اس کا سلیقہ آتا ہے تو ہر سخت سے سخت بات کی جا سکتی ہے اور لوگ جو کرنے والے ہیں وہ کرتے بھی ہیں. لیکن اس وقت میں صرف ایک سر جرنلسٹ کا نام لینا چاہوں گی، منصور علی خان صاحب. وہ جو ہے وہ مطلب کبھی کبھار پہلے مجھے بہت باعث لگتے تھے کہ میری رائے ہے، اب وہ ایسا ہے یا نہیں وہ تو عوام کو پتہ ہوگا، بٹ اب وہ بڑا صحیح طریقے سے چل رہے ہیں. مطلب وہ ایسے ہے کہ لائک جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو صحیح کرتا ہے اس کو وہ صحیح کہتے ہیں، جو غلط کرتا ہے اس کو وہ غلط کہتے ہیں. تو تھوڑا سا ان کا مجھے اب دکھ رہا ہے کہ وہ اب سب چیزوں کو نا وہ ایک نیوٹرل وے میں اس کو دیکھ رہے ہیں. تو اس پر میرے خیال سے آپ کی الگ رائے ہوگی. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ آج کل کے صحافی جو ہیں وہ سب کا جس طرح آپ انداز بتا رہے کیا سب کا یہی انداز ہے جیسے وسعت اللہ خان کا آپ نے بتایا؟
اچھا میں یہی جو آپ نے بات بڑھائی ہے کہ ایک تو ہے کہ کوئی جرنلسٹ کو کسی پارٹی کا اسپوکس مین نہیں بننا چاہیے، نہیں بننا چاہیے، اس کا ایک پارٹی کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے، نہیں جو جس پارٹی نے جو خوبیاں ہیں اس کی خوبیاں بیان کرنی چاہیے، اور جو خامیاں ہیں وہ بھی ببانگ دہل اس کو بیان کرنے میں کیا حرج ہے؟ بالکل. مثلا میں پریشے آپ کو یہ جو واقعات دہشت گردی کی نئی لہر آئی ہے اس پہ بہت زیادہ جو یوٹیوبرز ہیں جرنلسٹ ہیں اپنی اپنے طرز تکلم سے بات کر رہے ہیں. مثلا اس میں جو شخص یہ کہتا ہے کہ سیکیورٹی لیپس ہوا ہے تو اس میں یہ بات کہنے میں کیا مذائقہ ہے؟ اس میں کسی کو میں نے بھی یہ بات کی ہے، مجھے تو کسی نے کوئی دھمکی میں، لیکن جب میں گالی نکالوں گا، جب میں وہ زبان بولوں گا جو بھارتی وزیر خارجہ کی جو زبان ہے، جو اس کے وزیر دفاع کی زبان ہے، جو بھارتی حکمرانوں اور جو اس کے بی جے پی کے لیڈر ہیں ان کی زبان بولوں گا تو پھر ریاست کو تو کان کھڑے ہوں گے. آپ نے تنقید میں بتاؤں مجھے مذہب پہ کتنا سینسٹیو ٹاپک ہے مذہب کا، لیکن آپ کر لیں میرے ساتھ بات تمام، لیکن جب آپ سلیقے سے بات کریں گے کبھی بھی آپ کو قابل گرفت نہیں ہوں گے. میں آپ کو بتاؤں جیسے رمضان المبارک ہے، ہم تاجر کو کہتے ہیں کہ وہ تاجر جو ہے وہ کم نہ تولے، وہ ملاوٹ نہ کرے، لیکن جو صحافی ہے اس کے لیے بھی رمضان المبارک ہے نا. بالکل ہے. قرآن پاک میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں لعنت اللہ علی الکاذبین، جو جھوٹے ہیں نا ان پر لعنت ہو. جب پیکا آرڈیننس کی بات ہوئی تو مجھے دوستوں نے کہا، یہاں کیمپ لگے پریس کلب کے باہر ہم گئے، انہوں نے کہا جی آپ اس پہ کوئی آواز نہیں اٹھاتے. میں نے کہا اس سے بھی سخت قانون لائے. میں نے اگر جھوٹ بولنا ہی نہیں ہے تو مجھے کس بات کی پریشانی؟ میں نے بات جو حقیقت ہے یہ میں نے بات کر رہا ہوں آپ کے سامنے بیٹھ کے آپ کے پروگرام میں کہ ان دہشت گردی کی نئی لہر میں جعفر ایکسپریس کا جو واقعہ ہوا ہے اس میں سیکورٹی لیپس ہوا ہے، یہ میں نے پہلے بھی بات کر چکا ہوں. مجھے کسی نے نہیں دھمکی دی، ٹھیک ہے، لیکن جب میں گالی دوں گا، جب میں ملک دشمنوں کی زبان بولوں گا تو مجھے پوچھا جائے گا نہیں پوچھا جائے گا؟ پوچھا جانا ہمارے پاکستان کا امیج برا آگے جائے گا نا، مطلب اس کو لوگ پھر بولیں کہ یار ان کی عوام اتنی سے ناراض ہے، ان کے اپنے حالات اتنے خراب ہیں. جتنی بات ہے پریشے میں نے اتنی بات کرنی، میں نے اس میں جھوٹ میں مکس کیا تو مجھ پر خدا کی لعنت ہوگی. ایگزیجریٹ نہیں کرنا. دوسرا یہ جو آپ یہ جو پیکا آرڈیننس ہے یا باقی جو صحافیوں کے حوالے سے جتنی بھی اتھارٹیز ہیں قوانین جو بنائے گئے ہیں، آپ سورہ حجرات پڑھ لیں قرآن پاک کی. جو میرے دوست احباب اس بات کو میری کو سمجھیں، وہ پیکا آرڈیننس سے زیادہ سخت ہے. اس میں کسی کا نام نہ بگاڑیں آپ، ٹھیک ہے، کسی کا نام بگاڑنے سے منع کیا گیا. کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لے کر آئے تو اس کی تصدیق کریں. کیا آج کا جو سوشل میڈیا ہے مجھے یہ بتائیے، یہ کسی جو چیز آتی ہے آگے فارورڈ کیے جا رہے ہیں، وہ شیئر پہ شیئر کیے جا رہے ہیں. کبھی کسی نے یہ نہیں پوچھا جرنلزم ہے کیا، ایک عام آدمی اور صحافی میں کیا فرق ہے. ہم نے 10 جگہوں سے ری چیک کرنا ہے. ہمیں جب خبر آتی ہے کوئی خبر لے کر آتا ہے یا فاسق ہو یا ایمان والا ہو کوئی بھی لے کر آئے تو جرنلسٹ کا یہ کام ہے کہ اسے آپ کیا کرتے ہیں، ری چیک کرتے ہیں کہ واقعہ ہوا ہے نہیں ہوا. ہم پھر 10 جگہوں سے چیک کرنے کے بعد پھر اسے میڈیا کی زینت بناتے ہیں. پھر اس کو ہمیں میری ذمہ داری، ہمارے یہاں ایک نئی روش جو نئی لہر آئی ہے جو سوشل میڈیا یوٹیوبر، اور اس پہ جب تک آپ جھوٹ نہ بولیں تو آپ کا یوٹیوب دکھتا نہیں ہے. سچی بات کریں تو لوگ اس کو سنجیدہ اور سچی بات کو سننے والے بہت کم رہ گئے. آپ ابھی میں سنسنی خیزی کی بات کروں، دیکھیں آپ کا پروگرام ہائسکا ہی چلا جائے گا. میں کہہ دوں گا جی بالکل اگلا سال جو ہے میں نے فلاں مصنف کی کتاب پڑھی ہے، قیامت کا سال ہے، اس وقت یہ سار آ گئے فلاں آ گئے. میں ایسی کوئی جھوٹی بات کروں گا جس میں تھرلنگ ہوگی، سنسنی ہوگی، آپ کا پروگرام اٹھ جائے. کیا مجھے اپنی شخصیت کو نمایاں کرنے میں، اپنے پروگرام کو ہائی اسکائی کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لینا پڑنا ہے؟ تو پھر قرآن یہ کہہ رہا ہے پھر آپ پر لعنت ہوگی. لیکن آج کل ایک اور بھی طریقہ ہے نا سر، ایک اور طریقہ، اگر آپ نے فیم حاصل کرنی ہے اپنے چینل، آپ نے اور مزید اس کو جو ہے مزید سبسکرائبر آپ کو چاہیے، آپ نے اپنے سوشل میڈیا پہ فالوورز بہت چاہیے، تو آپ یا تو پی ٹی آئی کے حق میں بولنا شروع کر دیں یا پی ٹی آئی کی برائیاں کرنا شروع کر دیں. یہ بھی بڑا ایک عجیب سا آج کل ہوا چل پڑی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، مطلب کوئی بھی صحافی ہے، ایکٹر ہے، ایکٹریس ہے، میں آج کل دیکھ رہی ہوں یہ چیز کہ وہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ کوئی ایسی دے دیں گے جس سے ان کو تھوڑا مزید ہوا مل جائے گی، مزید ان کو فیم مل جائے گی اور مزید وہ سستی شہرت مل جائے گی. تو آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ بالکل ٹھیک بات ہے، یہ بالکل ہو رہا ہے اس وقت. کئی لوگ جو ہے فیم لینے کے لیے پی ٹی آئی کے حامی بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کئی جو ان کے اینٹی پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کا ایجنڈا لے کر آگے چل رہے ہیں. میں یہی تو عرض کر رہا ہوں آپ سے
کہ ہم نے کیا گفتگو کرنی ہے. ہمیں اگر تو کسی نے کسی سیاسی پارٹی کا ماؤتھ پیس بننا ہے تو وہ جماعت جوائن کرے, اس کے ترجمانی کے فرائض انجام دے. ان کی جالے بنے. ہاں ایک یہ جو سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. جی فرمائیے. انہوں نے کہا نا کہ فیم مل جاتا ہے, مطلب آپ ان کے خلاف بات کریں یا ان کے ساتھ نہیں, موسٹلی خان صاحب پہ جب کوئی اسٹیٹمنٹ آتی ہے ڈیفینیٹلی فیم مل ہی جاتا ہے ان کو. ہاں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت مطلب اپوزیشن ایک ہی ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور باقی ساری جماعتیں حکومت کر رہی ہیں, تو ظاہر ہے پھر اگر ادھر بھی ہوں گے تو فیم ملے گا, ادھر بھی بولیں گے تو فیم ملے گا. لیکن میں کہتا ہوں ہمارا کیا کام ہے, صحافی ایک آئینہ ہے. مثلا یہ میرے سامنے کیمرہ پڑا ہے, دلدار صاحب سامنے کھانا بنا رہے ہیں, میں نے یہ کھانا بنا رہے ہیں نا, میں یہ کہوں یہ سگریٹ پی رہے ہیں یا اور ان پہ الزام لگاؤں, تو جو آئینے نے وہی دکھانا ہے جو نظر آ رہا ہے. لیکن دکھانا لب و لہجہ کیا اختیار کرنا ہے, شائستہ لب و لہجے. میں آپ کو بتاؤں قرآن پاک میں جب آیت ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام خدا کے کتنے برگزیدہ پیغمبر گزرے ہیں کہ قرآن میں سب سے زیادہ ان کا ذکر آیا ہے, وہ جب فرعون سے مکالمے کے لیے گئے ہیں تو رب العزت نے انہیں کہا ہے وقالو سلاما, کہ آپ نے میرے دشمن ہے جو اس کے ساتھ جب مجلس میں ایک دربار لگا ہوگا وقالو سلام, اس کے ساتھ بات نرمی سے کرنی ہے. ہم گفتگو کی نرمی سے محروم ہو گئے. ہم دوسروں پر اتنا کیچڑ اچھالتے ہیں, اتنا میری آپ کی مخالفت ہوگی ہے تو میں نے تمام جہان کی جو برائیاں اور خرابیاں ہیں آپ کی شخصیت میں ڈال دی. یہ ہمارا ایک المیہ بن گیا. میں نوجوان نسل کو یعنی کہ ایک چوتھائی صدی میں نے جرنلزم میں گزاری ہے, ایک پیغام دینا چاہتا ہوں, ایک میسیج دینا چاہتا ہوں. جتنے ہمارے نوجوان ہیں ان کا ایک کیریئر, ہر شخص کا جو بھی اسکول کالج میں ہے اس کا ایک کیریئر. وہ شخص اپنی پسند ناپسند رکھے, بالکل اپنا مطالعہ وسیع کرے, لیکن کسی سیاسی پارٹی کا خود کو ایندھن نہ بنائے. ٹھیک ہے, ایسی باتیں تھوڑا سا ان کو نیوٹرل رہنا چاہیے نا, ایک طرف بائسڈ نہ ہو کہ بس ایک ہی پولیٹیکل پارٹی کے ایجنڈے کو آپ لے کر آ رہے ہیں اور وہی آپ لے کر آ رہے ہیں. پسند رکھیں اپنی. یہ لب و لہجے کی آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ ہمیں شائستگی رکھنی چاہیے. یہ اچھا, یہ آپ ٹی وی دیکھیں, سیاستدانوں کو دیکھیں تو وہ بھی کوئی عجیب ان کا لب و لہجہ اور وہ شائستگی نہیں ہوتی. اچھا, عام پبلک میں بھی جائیں ان کا بھی وہی حال ہے. لیکن مطلب تو ہمارے ٹاک شوز ہے نا, ٹاک شوز جو ہمارے ٹاک شوز میں تو سارا ٹائم بھی ہوتا ہے. میں عام عوام کی بات کر رہا ہوں. کسی کو اگر آپ کہہ دیں کہ آپ نے یہ موٹر سائیکل غلط کھڑا کی ہے تو بس لڑائی ہے سیدھی. پیشنس آگے لیول آپ زیرو کو ہے. بڑا وہ جب آپ یہ بات کرتے ہیں دلدار صاحب کہ یہ ایک مقدس پیشہ ہے, مثلا ہم یہاں 4-5 لوگ بیٹھے گفتگو کر رہے ہیں, اگر ہم یہاں ہمیں کروڑوں لوگ دیکھتے ہیں. ایک ٹیلی ویژن ایسا ایک میڈیم ہے, ایک بیک وقت آپ کو کروڑ آج شخص بھی دیکھ سکتا ہے. 25 کروڑ میں وہ ٹی وی آن کرے وہ آپ کو دیکھیں. وہاں اگر آپ غیر شائستہ گفتگو کر رہے ہیں وہ کتنے ذہنوں کو خراب کر رہی ہے. یہ میرے انکل تھے ٹیلی ویژن پہ, وہ پہلے پاکستان کے پی ایچ ڈی تھے. ان کا کہنا تھا کہ کوئی ایک لفظ بھی آپ ایسا نہیں بولیں گے جو بچہ ہے, جو نوجوان ہے, جو کوئی خاتون ہے, اس کے ذہن پر برے اثرات مرتب کرے. ہمارا المیہ رہا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ عالم دین ایک مسجد میں جو 100 افراد کو خطاب کرتا ہے وہ پی ایچ ڈی ہونا چاہیے, کم از کم ایم اے اسلامیات ہونا چاہیے. اس کو 100, 200, 1000 بندہ مسجد میں سنتا ہے. ہم جو لوگ ہیں جسے کروڑوں لوگ دیکھتے ہیں, کیا ہم نے اس میڈیم کو شائستہ بنایا؟ ہمارے ہاں جو لوگ جہاں لوگ دیکھتے ہیں اس کا اثر لیتے ہیں نا. یہ کیا ہے, یہ رائے عامہ کیسے ہم بنتی ہے, یہ ٹرینڈز کیسے بنتے ہیں. ابھی تو بیچ میں سوشل میڈیا بھی آ گیا ہے. آپ نے کوئی چیز ایک دفعہ ڈال دی تو وہ چاہے تو اسے 1 ملین سے زیادہ لوگ دیکھ لیں, چاہے تو 25 دیکھ لیں, اس میں تو کوئی لمٹ نہیں ہے نا. ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ تو لائیو شو میں لڑ رہے ہوتے ہیں. یار آپ لوگ کی ڈسکشن بہت سیریس ہو گئی ہے, چپ کر جاؤ. یہ رمضان ٹرانسمیشن ہے, رمضان میں کچھ چینل پر یہ بھی چل رہا ہے نا پیچھے, تو ایسی میں کلپ دیکھے ہیں کوئی بےہودہ گفتگو جو ایسی. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ رمضان ہے, ہم نے قوم کو, لوگ یہاں سے سیکھتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ہم نے کم از کم آپ کو جو بھی تھاٹ ہو اس کو شائستگی کے ساتھ سامنے والے بندے کے سامنے رکھیں. ہاں نہیں, لفظوں کا کمال ہے سر, لفظوں کا کمال ہے. یہی لفظ آپ کا کہتا ہے نا کہ سارا لڑائی بھی ہو سکتی ہے, لے جاتا ہے اور وہ آپ کو نہیں, کیونکہ لفظ جو ہے نا یہ آپ کی پرسنالٹی کا, آپ کی جو براٹ اپ ہے, آپ کی جو تربیت ہے, وہ سب کی وہی یہ ریپرزینٹ کرتا ہے آپ کو.
لفظ فلسفہ والی بات ہے، شائستہ انداز ہونا چاہیے تاکہ اگلے کو تکلیف بھی نہ ہو، اگلا ہرٹ بھی نہ ہو اور آپ کی بات کو سمجھ سکے. بٹ ہم انفارچونیٹلی تھوڑا سا ہمارے آج کل لوگوں میں پیشنس لیول زیرو ہو چکا ہے، ایگریشن بہت بڑھ چکا ہے. رمضان میں اسی پہ تو ہمیں خیال کرنا چاہیے، یہی تو پریکٹس کرنی چاہیے کہ یار روزہ ہے تو سب کی رسپیکٹ کرو، سب سے پیار سے پیش آؤ، صبر کا دامن بالکل نہ چھوڑیں. تو ہمیں اسی پہ کام ضروری کرنا چاہیے. آ جاتے ہیں ذرا زرنوش کی جانب، یہ بھی ذرا پوچھتے ہیں، یہ بھی نوجوان نسل میں آتا ہے. زرنوش آپ غصہ میں زیادہ تک کوے کا لکم نور پولیٹیکل چکم پارٹیز یا وہ چکم دا رویہ دا اگر سے رویہ دا لکا ڈفرنٹ یہ مطلب کو پیشنس لیول دے خشتا نہ جی خو غصے سے ضرورت نشتا، غصے نہ کو کار خرابېږي. مونږ خو به یو داسې قدم اخلو چې معاشرې ته هم په هغه کې خیر وي او مونږ ته هم خیر وي. او که غصې نه مونږ کار واخلو نو مونږ عوام ته هم نقصان ورکوي او ځان ته هم، نو مونږ په دا پالیټیشن کې نه یو. کا مطلب صبر و تحمل سره کار جی اخلي. جی جی خدار ته وایي چې فیوچر پلانز نو څه دي، څه کول غواړئ؟ فیوچر پلان مې جی دا دی، مونږ په اول خپل حکومت ته صرف دا سوال کوو چې مونږ په وطن کې امن و امان راشي نو مونږ به مخکې سوچ کوو. اوس خو مونږ صرف دا سوچ کوو چې مونږ څنګه څه قدم واخلو، چا ته لاړ شو، چا ته خپل فریاد مخکې کوو چې مونږ د خپل وطن د خپلې خاورې چې کوم تکلیفونه دي چې مونږ ته اول دا سم شي، دا ټیک شي، نو مخکې به مونږ بیا چېرته یو سوچ کوو چې آیا مونږ څه وکړو څه نه وکړو. بالکل دا خبره صحیح ده چې مطلب رائٹ نہ څه میں پښتنو ته اسپیشلی چې کوم مسئلے مسائل د ملک جنوبی اضلاع اور سائڈ پلا لیز حکومت تب کا چاہا دیوانے غور و فکر کی. میمونہ کی جانب جاتے ہیں. میمونہ رمضان میں کیا روٹین ہوتی ہے آپ کی اور کیا کر رہے ہو؟ پڑھتے ہو ساتھ میں، کوئی جاب وغیرہ کرتے ہو، کیا کر رہے ہو آج کل لائف میں؟ میری ریسنٹلی ڈگری اینڈ ہوئی ابھی، اور رمضان میں یہ ہے کہ بس صبح سحری کرتے ساتھ پھر قرآن مجید وغیرہ پڑھنا ہوتا ہے، نماز وغیرہ پڑھ کے تو پھر سو جاتی ہوں. پھر جو ہے اس کے بعد اٹھ کے پھر دوبارہ بھی ہوتا ہے کہ کمپیریٹیولی اگر دیکھیں پچھلے رمضان سے تو یہ روزے کافی ٹھنڈے ہیں، موسم کافی اچھا ہے تو اس کی وجہ سے بھی کافی آسانی ہو گئی ہے روزوں میں. روزہ لگتا نہیں ہے اس طرح سے جیسا پہلے لگتا تو مطلب آج کل آپ گھر پہ ہو، سکون سے ریسٹ چل رہا ہے. جی جی فی الحال رمضان کے روزوں کو آپ صحیح انجوائے کر رہی ہیں، صحیح عبادت کر رہی ہیں، صحیح فیملی کو ٹائم دے رہی ہیں. کیا بات ہے. گرانو پتن کو زبر دلدار پل امراض شما دلدار ذرا کچھ پوچھنا چاہ رہا ہوں. پوچھے شائستہ انداز میں پوچھے گا پلیز. اچھا ہاں جی ہاں جی. نہیں میں گھر میں کھانا وغیرہ بناتی ہیں آپ؟ کیا کیا اچھا بنا لیتی ہیں؟ میں پلاؤ بہت اچھا بنا لیتی ہوں، کڑھائی بھی بنا لیتی ہوں، مطلب کھانے میں سبھی بنا لیتی ہوں. ماشاءاللہ زبردست کھانا پکانا. آج کل زیادہ بچی ایسی ہیں نا کہ وہ کھانا پکانا پر وہ تیار کھا رہی ہوتی ہیں، ایسے بھی ہے نا؟ نہیں ہر کوئی دلدار کی طرح نہیں ہوتا. میں تو بنا رہا ہوں دیکھیں. نہیں وہ تو آپ رمضان میں بنا رہے ہیں نا، ورنہ کہاں آپ ہاتھ آتے ہیں. یہ تو آپ یہاں قید ہوئے ہیں اس دفعہ، یہ تو آپ ادھر اسٹوڈیو میں قید ہو گئے، مسئلہ یہ ہے. ادروائز تو یہ ایکٹنگ کرتے ہیں، ڈراماز میں نظر آتے ہیں، اور یہ ماشاءاللہ بہت زبردست کمیڈین ہیں، ایکٹر ہیں. اس کے علاوہ اینکرنگ بڑی اچھی کرتے ہیں. یہ تو اس دفعہ ہم نے قید کیا ہے، شیطان قید ہے نا، ہم نے کچن میں قید کیا ہے. یہ شائستگی سے آگے جا رہی بات قید تو اس وقت ایک ہی ہے، لیکن انداز ایسا رکھا ہے کہ اس کو فیل بھی نہ ہو. شائستہ اور میٹھا انداز، ان کو ہم نے اس دفعہ کچن میں قید کر دیا ہے. تو ہم ہمارے روزگاروں کے لیے اب کھانے بنا رہے ہیں. اچھی بات ہے جی، اور مجھے شوق بھی ہے کھانے بنانے کا. آپ کو بھی شاید ہے میرے خیال میں، گھر میں بناتے ہیں آپ کھانا؟ کبھی آپ نے ہیلپ کیا اپنی مسز کی؟ میں نے زندگی میں کبھی کوئی چیز نہیں. انڈا بنا لیتا ہوں، انڈا فرائی. انڈا بنا لیتے؟ آپ فرائی انڈا. مطلب آپ نے کبھی بھی اپنی مسز کی ہیلپ نہیں کی؟ نہیں، کہ میں گھر میں بھی بڑا تھا، میری بہنیں تھیں، وہ مجھے اس میں ساری چیزیں تیار ملتی تھی، کپڑے استری، کھانا تیار. مجھے کبھی اس میں محروم رہا اس سے. بس کبھی آپ نے پردیس کاٹا تو آپ بہت اچھے کوک بن گئے. نہیں کاٹا ہوگا، باہر سے کھا لیتے ہوں گے مجھے لگتا ہے. زرنوش آپ بتاؤ، کوکنگ آتی ہے؟ تھوڑی بہت ہیلپ کر سکتے ہو؟ یاره جی مونږ خو کوکنګ خو ما ته راځي نه، خو ما زیاتره په بنو کې چې کومه ملګري دي زما ګیدرینګ چې نه کوم موږ دي کله څه خزړکی ډیر مزدار کې دا مچی په خیر روزانه دا چې کوم صحبت جوړي بیٹکان ناسي ډیرو چې ناسي سره خپل یو غب شپ سره روان دي. زما چې کوم ګیدرینګ دی هغه ما ټول د مشرانو سره دی، ټول سپینګری دي او ټول مې د هغې سره دی. هغه کوکنګ کوي په خپله، مونږ ډېر انجوای کوو، مونږ خپله هم کله نه کله ورسره کوو. د ښه خبره ده چې کوکنګ ځای ځکه چې حالاتو څه پته نه لګي. څه پته نه لګي، بالکل صحیح خبره ده. ګرانو کتن کو رائٹ ناو ریسیپی مکمل شوه د دلدار مجھے ګرانو کتن کو زم زل ریسیپی د دلدار بہار رو باقی. اینڈ تھینک یو سو مچ فائز صاحب کہ آپ یہاں آئے، بہت اچھا لگا. ہمارے رمضان میں آپ نے ہمارا حصہ دیا، بہت اچھی گپ شپ لگی، تھوڑا سچی باتیں بھی ہوئیں، تھوڑا کڑوی بھی ہوئی، لیکن چلے اچھی ہو گئی. تھینک یو سو مچ. تاسب ڈیرا تم سچ میں پروگرام کیا. ہلو تھینک یو سو مچ. میمونہ آلدو میمونہ نے حصہ کم لیا،
حالانکہ لڑکی ہونے کہتے ہیں لڑکیاں بہت بولتی ہیں, تو میمونہ بیچاری آج خاموش بیٹھی تھی, ہم سب نے بہت زیادہ بہت بات اچھی نعت, بہت اچھی ماشاءاللہ پڑھی انہوں نے, نعت بہت پیاری پڑی. سو گرانو کتن کو دا چکن دا مجھے سیگمنٹ ہم دے وقت مکمل شوه دا. واو چکن بنڈی دے وقت ریڈی دا, تو مجھے بتا ٹرائی کو افطاری چھے, آپ لوگ بھی ٹرائی کرتے جائیے گا. گرانو کتن کو سخت بڑا شانتا دماغ چلتا بل پر میں صرف اور صرف مونگ سروں سے. گرانو کتن کو طلبت استموجا بخیر رمضان خصوصی ٹرانسمیشن سے ہر کلے ہوئی. گرانو کتن کو رائٹ ناؤ اسٹوڈیو کے مشترہ دے وقت درے نور معزز ترنا ملوانوں مجھے اسٹوڈیو کے جوائن کری, اور گرانو کتن کو دے سیگمنٹ کے منصرہ مرس تکڑے دا شرما کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی جو بولے دل کی بولیاں. گرانو کتن کو شرما کوکنگ آئل بناسپتی وائٹامن اے وائٹامن ڈی نے بھرپور دا, اور دا چکم دا کولیسٹرول نہ پاک دا. دلدار ماں ملمانا ویٹ کی خوزن چے اول تاسو پلر اعظم دار تو وہ چے دے سیگمنٹ کے مجھے گانو کتن کو پارا اور مجھے پارا سشا پخاورا تھا. ٹنڈے با پخاو جی, خاص زبردست ٹنڈے. آو دا ٹنڈے بسنگ رتا پخاو. دا ٹنڈے جی بس پیاز با واچو, ٹماٹر با واچو, ٹنڈے با واچو, مسالے با واچو. دیکھیں بس اسپیشل سے تاسو لائف ذائقہ بھائی پچے. بس کوشش وکوم چې ذایقه جوړ شي. مزیدار غونې رتا پخاو. ټنډې خو ډېر ښه شی دی, سبزی نه خوړل پکار دی جی. بالکل. نو د ټوله روزه کې زما خیال کې ډېر خلک داسې دي چې سبزی له به یې خوله نه وي وروړي. نه وروړي. هو غوښې او د چکن او د شیزونو سره دا زیات ښه دی چې سبزی نه وخورئ. او ضروری دا مطلب کېږي که نه جی. او رمضان کې خلک کوئی بس نیکړې بوټۍ دي دي بونۍ و سالن دي شوربه دې پکې نه, حالانکہ دالونه هم پکار دي, سبزی هم پکار ده. ما ته خو لوبې ډېره خوند راکوي رمضان کې, اچار او چټنۍ په واچوم بیا ډېره مزدار وخورم. اینی هاو روزه مو د میلمانه به ښایسته خبرې کې لګیا دي. ګانو کتن کو رائٹ ناو ما سره ما لیفٹ کې مجھے ډېر معزز میلمه ده سکندر سیماب هغوی چې کوم دي لیکچرر دي رائٹ ناو اس کا خبرو کو کیپټن یونیورسټي کې هغه خپل لیکچرز ورکوي ماشومانو ته راځي چې هغو ته هرکلی وایي ستړي مسي ورته وایي, پته به آیا روزه څنګه روانه ده. جی السلام علیکم سکندر سیماب, کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک. یہ بتائیں کہ پشتو تھوڑی بہت آتی ہے, گزارا ہو جاتا ہے یا سمجھ بھی نہیں آتی ہے؟ تو پختون اسٹوڈنٹس کافی ہیں لیکن سیکھی کبھی نہیں. سیکھی نہیں کبھی. انگلش سکھا رہا ہوں ان کو. انگلش سکھا رہے, پر تو بڑا ہی مشکل سبجیکٹ سکھا رہے, ہمیں تو انگلش نہیں آتی, ہم تو غریب معصوم. بس ہم بھی پڑھا کے سیکھ گئے. پڑھا کے سیکھ گئے. روزہ اچھا گزر رہا ہے الحمدللہ. چلیے بہت اچھی بات ہے. گانو کتن کو دی سر منتقل بل مجھے معزز اور درون ملما جسمی مجھے موجود دا درون جاگو ویٹ حوالے سے بالکل نوائمہ درون مطلب سے مجھے پارا ډیر معزز دی. گانو کتن کو نن سبا کا مجھے گورو نا کا واشوم دا کا جوان دا کا جنین دا کا الگ تا نو ڈیلی سنا سمور دا پین مسلی دی لکا چا مسل سٹیفی چاول چکم دا گھٹنو مسلی دی چاول شولڈر پین دا چاول نیک اکڑاو سی, مطلب دنیا مسئلے مسائل سارے مسئلوں کا دلدار حل ایک ہی ہے. بتائیں وہ کیا ہے؟ کیا ڈاکٹر برہان. تو کسی کو بھی ہے کہ یہ پرابلم ہوتی ہے ڈائریکٹ گران کو ڈاکٹر برہان توزی F6 کی دو کینی دو خپل کلینک تا اور دا ہر چکر میں دی مسئلے دی پٹی برہان ڈاکٹر برہان تبزو. ہاں ہمارے تو برہان سے سب ملاوے دو تو پارا برہان تے برہان علاقے تے نا جی برہان ڈاکٹر برہان تے برہان انٹرچینج ډیر مشهور دی. خدا ته موږ ډاکټر برهان ته راځو. تو ګرانو کتن کې موږ سره ډاکټر برهان دی راځي چې هغه تم هر کلی وایي. السلام علیکم ډاکټر برهان, څنګه تاسو؟ ډیر مننه جی, الله مبارک. طبیعت مزاج مخده روزه مخربانه ده بهترین زبردست. بس دا ټایم لګه بیټری ډاون شي خو بس کنه بیٹری ډاون اکثر پیشنټ دا چې دردونه تراړي نو دنیا دردونه جړه پړای نو تاسو په بل نه ډاون شي. زمونږ په کمره خو چې کم سړی را لنوځي نه هغه چېرته نشته درد وي, دا خوشحاله خبر خو سره نه کنه, خو بس په جړه را لنوځي. نیم به کاژه نیم به ما غوندې زم نه کاژه واژه وستي. چې روزه کې داسې مریضان تاسو له راځي چې خوراک ډیر کړی, یہ رشید آسم پکی مطلب روزه یې ماته کړی او زیات پکوړې او سموسو ته کار ویلی ثواب په شان ته خوړلی. بس په بل ورځ راشي بس بیا ګډوډي کنه. ها او جی بیا ګډوډي. او ګرانو کتن کو رائټ ناو برهان سره موږ چې کومه ده بله ډېره کیوټ خوندې سویټ غوندې مېلمنه تاسو په هم پښتو ورسکرین باندې همیشه ما پروګرام کتله تانیا بازۍ راځي چې هغو ته هرکلی وایو. ډیفینیټلی هغې هم نن سبا مصروفیات پای ځکه چې آج اب چھٹی ملا کیجیے خدا وکیلان اور تنگور چھٹی نہ ملا کیجیے. رائٹ ہوگا کو تم کو تانیہ توجہ. السلام علیکم تانیہ. وعلیکم السلام. څنګه تانیہ؟ ټیک ټاک. ډېرې مودې پس ما ته ښکاره شوې. ته لیفټ نه راکړې؟ زه دې ته لیفټ نه ورکوګانو کتن کو دا اوس دې غټه خبره چې وایي ته ما ته لیفټ نه راکړې. دا خپله پټه ده 24 ګنټې دا کوټ کچارۍ او دا
کلاینټ دی او د دنیا مسلې تانه تاسو سره د غم او د ګړو خبرې وي کنه او سمخته سوچ جګړه نو کورت نه تیریږي نه تیریږي مطلب خلک در سره دغه لانجې مامور ما سره ویا خالی د جنگ غدا ما په کوټ کې جنگ کو ججان سم جنگ کو کور تراسم جنگ کو بس هغه عادت شلو خو بل کلاینٹ ہم راشی کہنا کہ مجھے طلاق چاہیے تو چاہیے مجھے تو اس سے یہ میں اس کا شکل نہیں دیکھنا چاہتا یا اس نے مجھے یہ ظلم کیا لگا تاثر ہم دغم خبریں بھی دینے جاتے او آیا کس سے روانی کہنا نہیں ہوگا کہ تن کو دا خبر ہے تو سلسلہ میں جاری چاہتو فرسٹ آف آل وزیر آشرم نے کو سکندر سے ماپ تائی پلا اگوئی نہ پتہ کچھ نن سبای رمضان کی سو روٹین ہے جی رمضان میں کیا روٹین تھی وہ صبح صبح اٹھنا ہے جانا یونیورسٹی میں بچوں کو لیکچر دینا ہے یا کچھ ریلیکسیشن آپ کو مل جاتی ہے رمضان میں اس میں ریلیکسیشن تو ہوتی ہے لیکن ٹف بہت ہو جاتا ہے ٹف ہو جاتا ہے صبح نیند پوری نہیں ہو رہی نہیں ہو رہی شہری کے پاس سویا نہیں جا رہا نہیں جا رہا اور اس کے بعد کلاسز ہیں اور جو اس میں بریک ہوتی ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے کم ہو جاتی ہے ٹائم شارٹ ہو جاتا ہے ٹائم شارٹ ہو جاتا ہے اور جو ہمیں ایک دو کلاسز کی ریلیکسیشن ملتی ہے وہ پھر وہ بھی کم ہو جاتی ہے تو پھر آپ کی آف تو جلدی ہو جاتی ہے نا لیکچر جلدی آپ ڈیلیور آف جلدی ہو جاتا ہے لیکن گھر لیٹ پہنچتے ہیں گھر لیٹ پہنچتے ہیں سب کو جلدی میں گھر جانا ہے رش ہے اور اس وجہ سے ہم بھی لیٹ ہی پہنچتے ہیں ایسے سے یہ بات ہے کہ آج کل روزے میں پتہ نہیں لوگ کو ویسے ہی بہت جلدی شروع ایسے ہو ہی جاتی ہے ایسے اور لڑائی جھگڑے بھی ان کے بہت زیادہ ہو جاتے وہ صبر روزہ جو ہمیں لیسن دیتا ہے صبر کا وہ ہم میں نہیں ہے نہیں ہے بالکل بھی وہ ایون روزہ رکھ کے بھی نہیں آ رہا نہیں آ رہا ایسا ہی ہے اس سال کم ہوئے ہیں تھوڑے لڑائی جھگڑے اس کی وجہ کیا ہے کہ گرمی کم ہے ذرا موسم اچھا ہے نہیں پھر بھی لوگ لڑ رہے ہیں میں نے دیکھا ہے ابھی کسی میں بھی میں نے اوورال زیادہ پتن کو گورم کا نا اوورال خلق پیشنس لیول زیرو ہے آئی ڈونٹ نو وائی برداشت اچھا وہ ایسے پھر گالی گلوچ بھی شروع کر دیتے ہیں نو هغه مطلب زیړم شروع کی نو دا احساس وس ختم شي چې یار روزه ده مطلب بازارونو کې چې جنگ شي کنه نو یو بل ته دا گزارا کول پکار دي گزارا کول گزارا څوک نه کوي راوښم ډاکټر برهان ته ډاکټر برهان تاسو چې روټین دا رمضان کې امدا کلینیک تا او جی بس د گزارې خبره چې څنګه تاسو کوم سره گزاره نشته لکه ها سره تکلیف کې دنن سبا یره جی بس ته څه کوم تاسو کلینیک ته راځو یره جی مونږ خو عموما وی لکه د وخته په د روزونو علاوه 9 بجې لګ به موږ روزو کې لګ داس کوشش کوو چې 11 بجې 11:30 بجې سٹارټ وکړو ها د 2 غنټې ځان د پاره پکې لګونه کې ټایم ویسته کوئی لیکشن درته او جو نور چې کوم زموږ سره ډاکټرانو وی امپلویز دي هغه د پاره لګ ریلیکس شي کنه ټایم نو بس دغه وی در جماعت پوری سلو نه پوره بیا بعد دغه نه رو جماعت نه پسند بیا موږ کلینیک کوو بیا افای نه پسند کینو افسر نه پسند کوو جی ها بیا خو سړی لاسي کړه دغه سړی مان لکه او لکه شانې دغه وی انرژي ډاون وی په لکه بیا هم لکه کول خو دي کنه چې افطاری نه پس خو صحیح کاری کنه او اچھا مو افطاری نه پس راځي او چا پکوړی ډیری کړي چا وبډی کړي چا ډوډۍ ډیره کړي صحیح نو بیا خو راځي افطار نه بعدم کیسز راځي کافی کیسز راځي نه علاوه هم راځي چا بی پی لو شي چا مختلف قسم مسائل دي لکه مختلف نو برهان بی پی علاج خو نه کوي کنه برهان خو اورال چې کوم دا فزیوتراپیسټ دی کنه نو هغه تاسو کوم دا دردونه دي دا مسلې مسایل مو دي اډو کې مو ماتیږي ګډي تاسو خو دغه مشه دردونه ډیر زیات دي کنه ماشاءالله دونه خو به نالج هی د دې چې داسې مریض هم راشي نه دلدار دغه مشه تاسو دردونه خو زیات دي کنه زما او وای زه بوډا تاسو خو به د فزیوتراپیسټ ضرورت پړاو کیږي کنه نه بالکل فټ ز ایکسرسایز کوم ایکسرسایز کوم او زبردست او ګډ ها دا چې نه خو بیا ولې ولاړې چې څنګه څنګه شي ما بیا د شیف په ځای ولې ولاړې دلته او بیا دا نه دو سپورټمن extra. یې نه ما ته دا وی جی اخله پخله او جی تاسو کله کړه یره جی بس چې دا اصل کې چې لکانو کله په کالج کې سبق کوم کړه و سره کړه مو اوس نه کوي اخله پخله چې دې دا هر سړی له ورتل پکار دی زبردست نه دی ورتل پکار یره جی څوم که تاسو لکه ایکسپلین کړئ چې ولې ورتل پکار دی نه دا زه ګور دا زه پروفیشنل هوټل نه چلوم کنه او جی دا شوق دی ٹھیک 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 صحیح دی صحیح دا شوق سره تاسو مثال ور سبا کور والا نه جوړي سړی په خپل پخولی شي کور والا خپه شي پلار کلاړ شي ها شام پکې وي ها چا محتاج خو نه په خپل پخاوا څنګه سر جی بالکل جی سبا له بار مت لاړ شي تاسو او جی صحیح دا او جی نو الته هوټل خوراک تاسو نه کوی نو په خپل وې پخوي مورګر سړو پلاس کې ځای کم زیات وی لکه ځای کې تیزی سړو پلاس او او څنګه هوټلو کې تاسو دا روټي خورئ څوک په خیدا سړی په خیدا سړی په څنګه ځای کوي هغه تندور باندې روټایم سړی په خای ا مشهور د چرسی ټیکا پیښور کې بالکل څنګه مشهور ده
آلته هغه څوک سړي پخې بغیر پیسو د پروموشن ورک او کنه دغه خبره ما دې پروموشن باندې هغه ته فرق نه پېژني هغه آلریډي مطلب یو ما ذهن کې دا خبره ده خیر د دلدار دا موږ بلش کو دا سیریس ډسکشن تر اصل کې داخلي په خله بات شي کو څه وای لتانه نه پته کړ تانه خدا خلی په خلی کې کني کوي خو ما ته د سکاري چې کله لوخو لا غوتم نه دی وروري ها ها دانیا ریښه وای دا سیستا داخلي په خلی کې کني کې اخلي بخلي شوي کھانا پکانا I am a very good cook. ها څه په خډر مزدار نمکین نمکین Oh. نمکین غوخه Quality of Balochistan. دا تانه دروغ دی که رښتیا دی نه دا اشتیا دي دا رښتیا دی خو بیا څنګه چې تاسو ممکن بخوله شي اګرانو کتن کو تانه ته بواشم تانه تاسو رمضان کې امدا کوټ کچری څه ګنټه نیمه ریلیکسیشن ته ملو کیږي کنه اوس هم های کورټ سره روان یم او دا خو په دا رمضان کې بیخي زیات ازماش کې روټین دی ویری ټف اور زه خو افطاری ما آفس کې کوم موسټلی بیا افطاری بعد جیم لزم جیم د ټایمینګ دی او 2 hours جیم ډیلی او مای ګاډ تاسو ته یوازې روانه یو یواز څومره بده خبره ته ما ته ته ما سټیټس نه ګوري کوئی ته روزو کې جیم لځي ضروری ده دا ضروری ده افطر افطاری لکه سم چې خوړلي هغه ازماوي نه خوړل هم نشم نو برهان نه پته کو چې برهان نه دا ډېر بهترین پوینټ دی دا وخت رمضان کې جیم ضروری دا کنه یس دا کتونکو د بارم دا دغه دي چې کله افطاری وشي نو 30 40 45 منټس بعد چې کوم د خامخا لکه څوک جیم ته نشي تللی هغه د واک کوي لایټ شان ایکسرسایز لکه دا ډېر زیات لازمي دي چې لکه دا ډېر ښه روټین دی ډېر زبردست چې لکه تاسو وایي چې د افطاری نه پسند لکه تاسو دی او لکه بیا خپل جیم کوي دا اکټیویټیز خو کوي د چاینا څخه چې رالم هلته چې مېرمنې وې ډېرې سمارټ وې سکیني وې نو هلته زه کمپلیکس کې رالم چېرې لکه دا دومره ښایسته ښایسته او لکه سمارټ نو چاینیزان ویل چې بله واره راځئ ته به باید ډېره سکیني وې اچھا صحیح دا د دوی په اکارډینګ ټو دیم زه آی واز هیلدي اچھا نه ته اچھا خاصا هیلدی وي چاینیز غریبانه خو دونه سمارټ دي نه کوي غریبانه یقیناً چې یو غنټه مخکې یو پیشنټ راغلی او 44 ایئرز ایج او 44 سال ایج و کنه او زما به لکه خپل ځاني شک راته د 22 سال اته دوره ماشاءالله فټ و کنه لکه چاینیز پیشنټ ما او تا کافي ما چیرې راکړه پس ما ته عمر تاسو کوی سلو سال وساله زه څه دا شوق شوم ما اچھا وہ سکن ہم دیر بہترین او زیادہ دا اصل سے وہ ڈائٹ بہترین هغه ډېر زیات میں نے یعنی پورا چائنا کې ما چا ډارک سرکلز نه ولیدل ډارک سرکلز اچھا دلته خو هر چا دی ډاکټر ته موږ ټول ورځي کنه دا خو که سړی خو به پوره یې غوول خو به پوره نه ډېر خوشاله خلک دي لایولی مو خو هیڅ په بې څه پریشان نه کنه مو خو برهان ته ولې پریشان نه راته ته مو همیشه خان دی لکه زه غانو کتن کو ورغلم زم ډېر کګه وګاوم کنه ما دا یار دا شولډر پین دي شدید مطلب مسل ټول ما ول سټیف شوی پورا دا شولډر ایون کې نک نو ما جړل او د خندل را وای ته ټیک شي ته ټیک شي ما یار پلیز دی راته مې دغه درد نه پلیز وباسئ او بیا چې اول ما ول ټکونه وباسل بیا چې کوم نه بعد چې زبردست کنورسیشن راکړه تھراپي و نو اخ ټایم د بیا معاملہ غوښاندل زه په جړا مانو نو یہ ہنستا رہتا ہے یہ مطلب ما ویل چې دا برهان او مې چر یہ بھی آگے یہ بھی آگے یہ بھی آگے لکه ته ماشاءالله ډېر جالي پرسن یې او مطلب ډېر خندا پیشنټ سره هم ډېر اسه مطلب لایولی پرسن دی او بالکل دا څه دي چې موږ له کم خلک راځي هغه پریشان اولریډي کنه هغه ته داسې ناس وي او داسې خبرې کې بیا خونه شو نو شوي کنه نو لکه هغه خامخا دغه غپین چې کوم دی ستاسو خندا ستاسو مسکا سره نیم پنیمه کم نه ما ډېر ډاکټران داسې دي چې هغه ډېر سافټ جی بالکل سمایلینګ فیس جی بالکل او هغه گفتگو ډېره ښایسته مطلب نو ځکه چې نیم مریض خو بس تاسو د گفتگو د اسماعیل سټی بالکل زه صحیح سړی د خواله راغلی بالکل بالکل جی اس په موږ تاسو کوم صحیح سړی نه بریک واخلو دی وخت 15 منټه پاګړه کو تل کو انکه شان دماغ خلو د مینا او پس تبر پر مسته فوسر مونږ سره اوسه ګرانو کتونکو زه له بیا تاسو ته موږ په خیر رمضان خصوصي ټرانسمیشن چې پرې شي هر کله وی ګران کتونکو رائټ ناو موږ سره سټوډیو کې درې معزز مهمانه دي دلدار خان هم دا شمه کتونکو چې موږ نه دلدار په خیر ټینډې ډېرې مزیدار غوندې او رمضان کې سبزي خوړل ډېر ضروري دي تاسو کله ټینډې خوړل یا ما نه دي خوښ
ماډه خوخه وی تانه دي خوخه او جو برهان خوخه دي او جو بس افطاری بیا مونږ سره کې خبر یره دی والله زو تاسو صرف چکن خورئ؟ نه بینگن ما خوښ او تانیا بینګن خوش دي بینڈی بینڈی ما خوښ دي بینڈی بینڈی ہم نے آج چکن بھنڈی بھی بنائی ریڈ بینز ود وائٹ رائس او مائی فیوریٹ شادی خوختی خدا پاکا آپ کو کیا پسند ہے کھانے میں میڈم آلموسٹ سارا کچھ ہی کھا لیا جاتا ہے کھا لیتے ہیں ڈپینڈ کرتا ہے موڈ کیا ہے ڈپینڈ کرتا ہے موڈ جیسے روزے میں سبزی کھانی پسند ہے دالیں سبزی وغیرہ روزے میں بس کھانا مل جائے کھانا ملتا ہے کھانا مل جائے افطار کیونکہ کے جتنی ٹائم بھی بھوک کھانا لگی ہوتی کھاتے ہے ہیں آبویسلی جتنی بھوک لگی ہوتی ہے اس وقت تو جو مرضی ہے ہم نے کھا لیا واہ بھائی واہ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا ہمارے نعمتیں گھروں ہیں میں یہ نعمتیں ہیں جو آپ کو افطار کے وقت مل رہی ہوتی ہے نا تو اس کو آپ انکار نہیں کر سکتے چوائس بھی ہوتی ہے نا ویسے عام لائف میں بھی بندہ بڑا پسند کر رہے جیسے مجھے پسند ہے بھنڈی بہت زیادہ مجھے ہی پسند مطلب میں گھر میں بھنڈی بنی ہو نا تو بچے کوئی بھی نہیں کھاتا وہ ساری میں ہی کھاتا ہوں نہیں دلدار اگر آپ لسی بنا لیتے نا آج تو اور مزہ آ جاتا بھنڈی کے ساتھ بہت مزے کی لگتی لسی مجھے لسی ہاں تو لسی بنا لیں گے نا بنائیں آپ بس ہمیں اور کیا چاہیے آپ اصل میں ہمارے آپ مطلب بہت صابر مرد لگ رہے ہیں ہمارے گھر میں پتہ ہے کیا ہوتا ہے ہمارے مرد حضرات اسپیشلی کہتے ہیں یار بھنا ہوا گوشت ہو جائے ذرا سا شوربے والا سالن نہیں ہونا چاہیے دال نہیں بنانا یار نہیں وہ بھی روز نہیں کھایا جاتا نا لیکن ہمارے ہر روز کھا رہے ہوتے ہیں موڈ پہ بھی ڈیپینڈ چھوٹا کرتا ہے آج آپ کا گوشت موڈ کیا ہے بنا لو۔ کھانا کیا ہے کیا آپ کو اچھا لگ رہا ہے تو اسپیسیفک ہو کہ یہ نہیں کہ لائک آپ گھر آ رہے تھکے ہوئے کبھی سبزی کو بھی آپ کہہ دیتے نہیں یار آج نہیں کھانی دل نہیں کر رہا دل نہیں کر رہا پھر باہر سے آرڈر ہو جاتا ہے لیکن یہ نہیں کہ کھاتے ہی نہیں ہے کھاتے ہی نہیں ہیں کھانا تو نہیں ہے رمضان میں تو پتہ نہیں ہمارے والے بس سموسے بھی ان کو پھر قیمے والے ہی چاہیے ہوتے ہیں حالانکہ مجھے آلو والا برہان آلو والا سموسہ تو مزدار قیمے والے سموسے ایک دم واخا پکا اور پتہ نہیں اس سموسے کے اندر جو قیمہ ہے آئے ہائے وہ قیمہ ہے یا پھر قیمہ ہے اچھا قیمہ نہ ویسے برہان سموسہ لگا پکوڑا سلا سموسہ افطاری صدا شاید میرے خوان گئی خو آلتا مورا نمکین شای پکار دی لکه چې الو دی د سبزی د ورسره پکې کنه مورا پښتانه غوښه پس ډېر ځت مړه نه او مون خور څه کې غوښه پکار دی غوښه پکا هر چیز چې مورا غوښه او جی ها ایون کې دا خلک غټ غټ غاښ ول مورا واو کنه دا وګوره دا څومره خو ماشاءالله وی غټ او ور ویټي نا واه دا وګوره ماشاءالله ډېر صحتمند دی لکه بالکل بالکل دا غریب بي پي وای 120 تر رسیدلی 120 نه پلس پر رواني لکه په وړي کې عمر کې لکه بالکل څنګه مرګري دي کنه پنجابین دی نو هغه یار آپ کے جو شادی ہوتی ہے نا تو اس میں جو چاول بنتے ہیں اس میں اتنے بڑی وہ بوٹی ہوتی ہے گوشت کی اتنی بڑی بڑی تو کای نو هغه وخت کې دومره غټ غټ راځه زموږ خو د پینډ ای کنه نو پینډ کې چې هغه مجمع کیږي هغه کې یو دومره غټ پټه او د ټولو خلکو او د ټولو خلکو کنه د یو کس کونی او ټول وی کنه نو هغه وایي تاسو دومره غټ غټ پټي او دا غوخه ډیره اچوي تاسو فلهار دار ګنډې ته پخې پټي خبره مرته کو طبيعت مو خرابي جوړ لکه ځم غوخه می ته بار بار یاد کړنو او کنه لکه رمضان د کنه او نو پخکړې ډېر ته ټینډې بده خبرې د غوښې واشه راته پخکړې ټینډې دي که څه خبرې د غوخې کوم خبرې د غوښې کوي راوشه ملک تانیا بل تانیا نه سبا کم کیسز ډیل کوي ډیر خطرناک کرمینل کې لکه ډومېسټک والدي کم ډیر ذات کوي نن سبا کیسز کومه ما پمپ ډاکټرز رانیولې دي او هغوی کیسز کومه اور د دې ما سیوا کریمینل هم کومه نن میم کیسونه لګېدلي وې یعنی ادارو سره ډي جي ریپرزینټ کومه ډفرنٹ ادارو غم نو فیملی نه کوم فیملی جنجال دی خولې دا ښځې ژاړي ډېرې زاړي دا ژاړي ماړي دا ما نه دي خوښې او دا شیان زما نه دي خوښ سبا خدا نه خواسته پتا جړا ټایم ته بس کې بیا نه زه فیملی کیسز نه کوم نور ګرده کوم اور ماشاءالله دا کال په ډان کې زما څلور کیسه پبلیش دي ها ګریټ ډان نیوز پیپر ماشاءالله نو الحمدلله ښه روان دي فیملی کې ځکه هم نشي کولی چې فیملی کې به ظاهر دواړه طرف رشتہ داران وي نه نه فیملی کیسز درشم اچھا بس یو خبره ده خلا ډایورس کسټډي مینټیننس دا نه کوم اصل یو خبره ده دلدار دوره کله پارټیسپیټ نه کوي نن تاسو ډېر خوښ یو دا څه وایي ایگزیکټلی دلدار همیشه خپل مخلوق په خله کې ډېر بیزي ونه نه دا ماته لګي دا مېلمانه خوښ شوي دي ځینې ټیم داسې مېلمانه راشي که نه نو هغه
مطلب زما اړنه کې زه هم بس دا په هوا او کوي دی بیا انټراکشن دوره نه کوي خلکو نو سره چې کله غپ شپ مزیدار رواني نو بیا پکې ما ته آمد کیږي بالکل او نن بیا ډیره په مننه دې چې خبرې. نن تاسو زموږ په سیګمنټ کې دومره چې کوم ځای کنټریبیوټ کړو دومره تاسو موږ پرې سوا غوښته په خبرو اترو کې بران د باور چې د زړه ولګېدل زړه یې ولګېدل ایگزیکټلی تاسو باندې مزار خلی پخلی بخوري بیا افطاری و تاسو ختم به دا ټینډي ضرور خورئ یره جی بالکل مالا خو پارسل کوي حاجی پارسل کوي راځي بران د وایي چې نن سبا پیشنټ کم پین ذات ته نه یره جی نن صبح بیک پین دا ډیر لگا زیات رہا ہوں کوئی بات ہے نیک پین آپ کو بیک پین تو نہیں ہے آپ کو ہے بیک پین ہاں مجھے بھی ہے میرے رائٹ میں بیک پین نہیں ہے کمر درد نہیں ہے لیفٹ پہ ہے نہیں مجھے بھی ہے تو آپ بتائیں کیوں ہے آپ بتائیں نا کیا وجہ ہے بیسیکلی بیڈ پوسچر کی وجہ سے غلط پوسچر غلط پوزیشن د وجہ سے لگا سیټینګ ډیر زیات دی ناس ډیره زیاته ده او د ناستي چې کوم انداز دی یعنی ټیک لګول یا لکه تاسو کېناستې نیمه ګنټه 40 منټ یا 1 ګنټه لکه دا دلدار خان ولاړ دی چې 2 غنټو نه ولاړی پکار دی چې ډېر وګرځېږي راوګرځېږي ایکسرسایز وکړي په بریک کې لګونه کې بریک والی یا د کیمرامین دی یا دغسې نوز دی یا روم کې خلک ناست دی نه ټول په سیټینګ کې ناست دی دوی که دغسې سیټینګ کې رواني تھرو آوټ لکه دا به لکه د یو ورځ او د یو میاشتې خبره نه ده که نه دا دو جاب دا دی روټین ده او څنګه چې ستاسو دا ستاسو جاب دی ټیک ده لکه دا ملګری ټیچر دی که دی چې ولاړی کوي یا په کمپیوټر باندې کار کوي دا د پروفیشن دی نو دا به چې که دی دغسې رواني او دې لپاره دی څه غم نه کوي ان اساس چې دا مسلز هم دقسې استعمالیږي زه ټولو خلکو ته دا وایم چې لکه دا 23 ګنټې د بدن ستاسو خدمت کوي دا یوه ګنټه د ده کوئ دي ایگزیکټلی که نه تاسو که د دې بدن خپل خیال ساتئ نو لکه دی به ستاسو خیال ساتي ادروایز لکه دا به 4 کاله 5 کاله 6 کاله کې بالکل لکه بوډاوالي طرف ته ولاړ شي کله دلته درد دی کله دلته درد دی کله دلته درد دی که نه اوس لکه څنګه چې دانیا جوړي چې یاره لکه په چاینا ته چې زه لاړم او خلک ډېر زیات ښکلي ډېر سمارټ او په ډېر ایج کې ډېر د کم ایج ښکاري که نه او دوی وي چې یاره ډېر خوشحاله زندګي دی لکه هغوی خپل ایکسرسایزز کوي یا خپل سټرچز کوي ډېر ښه روټین وي او ډایټ پہ او نو لکه اور گرمی بچی دے ډرینک وارم واټر گرمی نو د دې ګرمو اوبو خپل یو رول دی که نه په باډي کې چې ګرمې اوبه ستاسو لکه سټمک ته ځي بیا کډني ته هغه بیا لیور نه فلټریټ کېږي بیا د هغه د فیټس چې څنګه دغه کوي نو لکه دا دې ټول څیزونه ډېر غټ رول دی زمونږ خلک خو ګرمې اوبه څکلی شو ته چې مونږ خوشحاله پکې دور دور پکې واوره واچوه سر چاینا کې چې دي که نه هلته خلکو عمرونه چې دي هغه سل کاله دي بالکل خو هغه فټ وي سایکل هم چلوي او فټنس کې سختې ګرمۍ کې مالته ګرمې اوبه څکي ازما وراره دی هغه هلته نه دا ډاکټري کړې ده که نه MBBS یې کړې نو هغه دا خبرې کولې چې هلته مطلب یخ اوبو والا رواج نشته هلته خوب کېدلې شیزونه ډېر خوري وایټ مطلب چې کوم یا اوبله وشان اته دا ریزن دا ده که نه ګرمې اوبه ول چې خلک څي هغې سره انسان دا پټې مټې دردونه هم ویلې کېږي که نه دا دردونه چې کوم دي هغه نه کېږي دا اوبه چې کله ستاسو بدن ته لاړې نو بیا دا د بلډ سره شاملېږي که نه ټیک شو جي دا د هغې سره شاملېږي پلس دا د یخو اوبو ځانلیو تاثیر دی ستاسو په باډي کې دا تاسو ته داسې لګي چې لکه دا یخ اوبه ما وڅکلې دا په ژبه یا په خوله باندې چې ولګي دا داسې یخې دي دا چې دننه لاړ شي د دې ځان له یو چې کوم کیمیکل ریاکشن شروع شي لکه ستاسو په معده کې نه هغه ډېر ډفرنټ دی که چېرې تاسو ګرمې اوبه څکئ یا ټاپ واټر څکئ یا روم ټمپریچر څکئ نو هغه چې دی لکه هغه ډېر ډفرنټ دی چې هغه لکه تاسو په دې خوله کې ورلګي بیا لاندې د سټمک ته لاړ شي د هغې ریاکشن ډېر ډفرنټ دی دا ډېر مختلف څیزونه دي خو لکه زمونږ په خلک په دې څیزونو باندې لکه اویر نه دي لکه دا ډېر بیسک خبرې دي خو لکه افسوس خبره ده چې لکه په دې موږ خلک مزې پسې ګرځو چې لکه موږ که په داسې ناسته کې مزه ده نو داسې به ناست که په داسې ناسته کې مزه ده داسې به ناست که داسې ناست نو داسې به ناست د ذایقې لپاره موږ سړې اوبه بچو سړې اوبه بچو اسانه ژبه کې لکه دا خلک تاسو پوه کوي که نه او جی اسانه ژبه دا ده چې دا یخې اوبه خلک څکي که نه او جی یخې او ځینې خو داسې وي چې بس فریج هغه واورې والا خانه نه یخې لګا بالکل جی او جی نو ګاډي ریډیټر چې ګرم شي که نه او جی هغې باندې اوبه واچوئ که نه یو چس کوي بالکل جی داسې دننه لاړ شي دا زمونږ ریډیټر هم چس کوي موږ له آواز نه ما ته نو په دلدار چې نه ریډیټر دا چسم کوي که نه دا خو موږ نه پته ولګېدله زمونږ مشینري ده که نه جي دلدار ته ټینډې پخې کړې دا ټینډې پخې شوې ټینډې بالکل ریډي دي لکه سیګمنټ اینډ ته تاسو د برس خوندې موږ دا ګڼو کتونکو دې وخت جیرو باسو شمع کوکنګ آئل اینڈ بناسو چې کوم موږ د کوم ریسیپي د ګڼو کتونکو دا دې وخت مکمله شوې ده اینڈ ون تھنګ چې کوم برهان ډېره خوږه خبره وکړه چې پورا ورځ پورا شپه دا جسم موږ خدمت کوي نو پکار چې موږ یوه ګنټه خپل باډي ته ورکړو هغې کې ایکسرسایز وکړو واک وکړو هایکنګ وکړو یا څه مطلب بله څه اکټیویټي وکړو
فزیکل ایکٹیویٹی چې کوم چې موږ د خپل وجود چې مطلب نشکو دا سټرچ شي یا چې کوم لږ برهان اسم ایکسرسائز مست ہے ہم واک شاپ چیزیں بھی کر سکتے ہیں جی بیسیکلی زه به دا وایم چې لکه سټرچینګ چې کوم ده که نه لکه بیسک سټرچینګ لکه هغه د یو انسان زده کړي لکه دا ټول خلک موبایل استعمالوي لاړ شي یوټیوب ته بیسک سټرچینګ وګورئ چې لکه بیسک سټرچینګ څنګه وي د دې پټو څه سټرچ دی د دې څنګه دی د دې څنګه دی د دې څرنګه دی یا د دې لاسونو د دې که نه د دې سټرچ څنګه صرف هغه سټرچینګ چې شروع کې صرف 15 منټه په ورځ کې کوي نو د دوه بچې کوم دی په روان عمر کې دې ته په کم از کم درد وغیرہ یا د جوړونو یا د پټو مسایل نه یقین وکړئ موږ سره چې څومره مریضان راځي 90% د هغوی هېڅ قسمه سټرچینګ نه سهار پاسی بیڈروم نہ ٹوائلٹ نہ ڈرائنگ روم ڈائننگ روم یا گاڑی پورٹ نہ آفس اور دا روٹین ریورس دا سائیکل اپ ټو د بیډ نو دا کسې روان دي او د دې د وجه مسایل ډېر زیات دي او زه به دا وایم چې دا بس مسایل زیات دي بس زمونږ کار هم روان دی لکه تاسو روزي روټین دې راخه روانه ده کنه تانیا دا بل غواړم متانیا دا راته وای چې ایت شاپینګ نکړه ده کنه یا تو سمجھ نہیں کر نه دا کړه دا خو کې نه پوری تیرا رکھے چې موږ ته په تاسو کې قربان ولې نه قربان ته ما ته وای نه دا کړه وای نه مې دا کړه نم دے کڑے ہاں خدیب ریڈی میڈ جامع اخلی آخری روز ہوتے آپ نے شاپنگ کر لی اس کی وجہ سے آخری اشرا چل رہا ہے شاپنگ کر لی وہی ہے زیادہ تر ریڈی میڈ ہی لیا جاتا ریڈی میڈ آپ نے بھی لڑکی بھی تو ریڈی میڈ لیں گے لڑکے تو بڑا اسٹف کے بارے میں کانشیس دیکھے یار نہیں یہ اچھی جگہ سے لیں نا اس ٹیلر سے سلواؤں گا سلائی بہت مہنگی ہو گئی ہے صحیح بات ملتے نہیں ہے لڑکے ٹائم پہ فٹنگ دیکھتے ہیں اپنا ایک تو ان کے نخرے ہیں وہ لیتے نہیں ہیں اللہ کہ بھائی بکنگ بند ہے پہننے والے ٹائم پہ ملتا بھی نہیں ہے کس نے ہاں ٹائم پہ نہیں ملتا تو گاڑو کتن کو رائٹ ناؤ چکم دا امید درم دغه سیکٹر سره خلک دی لئی تھینک یو سو مچ یہ آپ آئے سماپ آپ کا بھی تھینک یو سو مچ ڈاکٹر برہان صاحب جہان مننم تھینک یو سو مچ تانیا آج دو چکم دا ڈسکشن دے زبردست روان ہو زرا میں نے کی ڈسکشن بند کما وہ سیگمنٹ ختم شوئے تھینک یو سو مچ دلدار اتنے مزہ ٹنڈے بنانے کے لیے اور ساتھ میں گیسٹ کو اتنا انگیج کرنے کے لیے تو گاڑو کتن کو رائٹ وقت دا بڑی شند میں وجہ بالکل من سے صرف منگ سر ہوتے کتن کو ضرورت تاسو موږ په خیر رمضان خصوصي ټرانسمیشن چې هر کلی وایي ګانو کتن کو امید لرم چې روزه به مو اوسه پورې خروانه دی او موږ دریم چې کوم سیگمنٹ ته هغه سٹارټ شوی او ګانو کتن کو د صوبې کې موږ سره موږ ډېر خواږه ډېر کیوټ شانته الکانو ماشومانو دی وخت جوائن کړیو او نه وناتو نه مرغو خو اول ورزو هغه ته سړی مسی وایو هر کلی ورته وایي او لګ گپ شپ ورته لګو ګانو کتن کو په ما لیفٹ باندې ټول اول چې کوم ناسته محمد ارکم رضی محمد ارکم ته ہر کلی وایي السلام علیکم محمد ارکم کیسے ہو آپ؟ الحمدللہ آپ کیسے ہیں؟ روزہ گزر رہا ہے میں بہت اچھی الحمدللہ آپ کا روزہ اچھا گزر رہا ہے الحمدللہ بہت اچھا گزر کیا بات ہے ماشاء اللہ روزہ ہے نا جی جی پکی بات جی جی چلے کیا بات ہے تو گانو کہ تم کو محمد ارکم سره ډیر وړکې شانته کیوټ شانته بل معشوم ناستا حافظ رحمت اللہ یوسف راضی چې هغه ته هر کلی وې ستړي مسی وته وي السلام علیکم حافظ رحمت اللہ یوسف کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہوں طبیعت بہتر ہے آپ کی؟ جی ماشاءاللہ اتنی کیوٹ سے ہو لیکن نام اتنا لمبا ہے اتنا لمبا نام کس نے رکھ دیا اور قرآن پاک حفظ کیا ہوا ہے؟ ابھی کر رہے ہو ماشاءاللہ وہ حافظ لکھا ہوا تھا نا میں نے اس لیے آپ سے پوچھ لیا روزہ اچھا گزر رہا ہے روزہ رکھا ہوا ہے ابھی نہیں رکھا کوئی بات نہیں کل رکھ لینا ایسے رکھ رہے ہو روزے جی کیا بات ہے ماشاءاللہ جانو کہ تن کو وہ دریم چکم خوک شانت ملما دا آغا دا شامیر احمد راضی چاہتا تم ہر کلے وہ سلی مسیح تو وایو السلام علیکم شامیر کیسے ہو؟ الحمدللہ وعلیکم السلام الحمدللہ کا شکر ہے طبیعت مزاج سب بہتر ہے الحمدللہ روزہ اچھا گزر رہا ہے جی الحمدللہ شامیر آپ بھی حفظ کر رہے ہو جسٹ نعت خواں ہو اور ساتھ میں تلاوت قرآن پاک وغیرہ کرتے رہتے ہو مطلب حفظ ساتھ میں اسٹارٹ نہیں کیا ہوا چلیں اچھی بات ہے اللہ آپ کو توفیق عطا کرے کہ آپ بھی حافظ رحمت اللہ کی طرح قرآن پاک حفظ کرو تو گرام کتن کو رائٹ 9 بجے ٹولنا اول ورجمہ حافظ رحمت اللہ یوسف تھا بیٹا آپ پڑھتے بھی ہو ساتھ ساتھ صرف حفظ کر رہے ہو حفظ کر رہے ہو مدرسے سے کر رہے ہو یا گھر میں کوئی آپ کسی بھی چلے جاتے ہو مدرسے میں کر رہے ہو مدرسے میں مطلب فیملی کے ساتھ نہیں رہتے آپ مدرسے میں رہتے ہو اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ابھی آپ مجھے کیا سناؤ گے نعت سناؤ گے یا تلاوت قرآن پاک سناؤ گے نعت سناؤ گے چلیں ہم آپ نعت سنا چاہیں گے مائک آپ حافظ کو دے دیں تاکہ وہ ہمیں پیاری سی نعت سنا دیں جی وسلم علیک یا حبیب اللہ
कोई नहीं अपना बस को यकीन तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं रसूल अमीन तेरा सिक्का तेरा सिक्का इस ज़मीन में हुआ आसमां में हुआ क्या रब क्या अजम क्या रब क्या अजम सब है तेरे नगी तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं है कीदा ये अपना दुनिया में कराम के काबिल हैं जितने लोग मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद है कीदा ये अपना बस को यकीन तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई मुस्तफा मुजतबा तेरी बस हो सना मेरे बस में नहीं दस्तरस नहीं मुस्तफा मुजतबा लब को यारा नहीं तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं रसूल अमीन दस्ते कुदरत ने बनाया तुझे जुमला सब से खुद सजाया तुझे दस्ते कुदरत ने बनाया तुझे जुमला साफ से खुद सजाया तुझे अज़ल के हसी अबद के हसी तुझसा कोई नहीं
कोई नहीं, ऐ रसूल अमीन। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह। मुझे तो लग रहा था कि बहुत छोटे से हो, लेकिन आवाज़ तो माशाल्लाह आपकी बहुत प्यारी, बहुत बड़ी है। उम्र क्या है आपकी बच्चे? मेरी 12 साल। 12 साल उम्र है और इतनी प्यारी आवाज़ है, इतनी प्यारी नात पढ़ते हो माशाल्लाह। ये डेली इसकी प्रैक्टिस करते हो आप? डेली प्रैक्टिस कर रहे होते हो तो माशाल्लाह। जानो कतन को 12 साल माशूम था और दूर खोग आवाज़ और दूर जम छे खोग अंदाज था चिकमदा नात हुएला देर काबिल तारीफ माशूम था। तो जानो कतन को मुझे चिकमदा बिल हम क्यूट शांत मिलमदा खुजम चलिश कुबा खपल चिकमदा लजबू दगतम बरजमा चना में दिलदार खान तो दिलदार खान डे टाइम ना खामोश नाश्ता लग गया था लज बागत तो वर्जम मजे का चिकानो कतन को दे सेगमेंट के मुंग सरा मर्स तकड़े दा बेक पॉलिश अगवी चिकमदा वाई चे ट्रू पास्ता एक्सपर्ट्स थी और फिर गाना कतन को दे चिकमदा दो चीज जिंदगी की चोरा हम मजेदार चीज़ों दी स्पेशली कमा शुमान और वक्ती अलकान और जिलते हो हर शहर हर प्रोडक्ट दो चिकमदा मार्केट से अवेलेबल दा देखिए कैचअप से इमली वाल कैचअप टमाटो कैचअप चिली गार्लिक कैचअप दी लग तो डिफरेंट सॉसेस दे वाल और देर दो चिकमदी मशरूबात हम देर जाती और दे चिकमदा पास्ता मैक्रोनी नगेट्स हर शहर चिकमदी अवेलेबल दी और डे टेस्टी दी और डे चिकमदा मजेदार क्वालिटी हम दा तो दिलदार सब खवेरा तवनन मैक्रोनी से सब ग्रेट माशाल्लाह खान होता काफ़ी टाइम तक लग गया मोबाइल से अब नात ख़त्म होगी तो मैं आपकी तरफ आऊँगी लेकिन माशाल्लाह आप काफ़ी एक्टिव तरीके से अपना काम कर रहे थे। बिल्कुल जी, मैं नात का मज़ा भी ले रहा था, सुरूर ले रहा था नात का। क्या बात है। और बच्चे ने बड़े खूबसूरत आवाज़ में खूबसूरत नात सुनाई है। और आपको पता है उसकी एज क्या है? सिर्फ 12 साल का बच्चा है और कितनी इसने खूबसूरत नात सुना माशाल्लाह। और माशाल्लाह वो कुरान पाक भी हिफ्ज़ कर रहा है और साथ साथ हमारी जो है महफिल को मज़ीद इसमें रौनक बख्शी है। वो खुशनसीब माँ बाप होते हैं जिनका बच्चा जो है वो कुरान हिफ्ज़ करता है तो वो देखें उनके लिए जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। बिल्कुल ऐसा है। कारो कतन को उस बदलिश को वर्षन शामीर पला बिकॉज शामीर हम माशाल्लाह डेर काबिल था, डेर क्यूट था। शामीर क्या सुनाओगे हमें आज? नाच सुनाओगे? चलें आप ये माइक लें और हमें खूबसूरत सी अपनी आवाज़ में अच्छी सी प्यारी सी जो आपको पसंद हो वो नाच सुना दो। खुला है सभी के लिए बाबे रहमत, वहाँ कोई रुतबे न अदना न आली, खुला है सभी के लिए बाबे रहमत, वहाँ कोई रुतबे में अदना न आली, मुरादों से दामन नहीं कोई खाली, कतारे लगाए खड़े हैं सवाली, खुला है सभी के। मैं पहले जब मदीने गया था तो थी दिल की हालत तड़प जाने वाली। मैं पहले जब मदीने गया था तो थी दिल की हालत तड़प जाने वाली। वो दरबार सच मुझ मेरे सामने था, अभी तक तस्वीर था जिसके ख़याली, खुला है सभी के लिए बाबे रहमत, वहाँ कोई रुतबे
को थामे हुए था तो थी दूसरे हाथ रोजे की जाली मैं एक हाथ से को थामे हुए था तो थी दूसरे हाथ में रोजे की जाली दुआ के लिए हाथ उठते तो कैसे न ये हाथ खाली न वो हाथ खाली दुआ के लिए हाथ उठते तो कैसे न ये हाथ खाली न वो हाथ खाली खुला है सभी के लिए बाब रहमत वहाँ कोई रुतबे में अदना न आली। अल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत उम्दा, बहुत खूब, क्या बहुत प्यारी आवाज़ है माशाअल्लाह। गाना पसंद को उम्मीद दरम से नन चिकम नशरियात थी तासा खलक दिली मो चिकम प्रोग्राम मो चिकम रमज़ान स्पेशल खुसूसी ट्रांसमिशन तासा खलक दिली दिया था गाना को तन को चिकम दा दिलदार रेसिपी दा अहम ब्रेक पॉल से मुकम्मल है तकरीबन जी दिलदार मुकम्मल है तकरीबन बस सिर्फ यो मिनट भरा के हाँ जी तासु दासु कुछ दायो में फाखर गाना को तराप ज़दा चीज़ खल मेरे वाला थैंक यू आयमा, थैंक यू सो मच अमीर, थैंक यू सो मच हाफिज़ बच्चे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू अरकम। आल्दो टाइम कम है इंशाल्लाह अरकम दोबारा आप आएंगे, दोबारा आपको चांस मिलेगा। फिलहाल गानों को तन को टाइम चुकम दा खत्म शुए इंशाल्लाह इंशाल्लाह कचवन इजाजत रात नो सबा बता सर बिया मुलाकात की सबा पर इजाजत वाखला मजलदार कथा तो उधरेगा वहां ओले यो मिनट जी खलक वी नहीं कना जी मा सुमना जबरदस्त मैक्रोनीस पाक कर डेर वाह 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 टेस्टी लगी, डेर मजेदार लगी, खुशबू डेर मजेदार रहा। तो बच्चों चिकन पके दे ओ अफ्तारी करनी है, आपको भी मजा आए खा के, ठीक है। द बाइक पॉलर वाला चीज दे दे दा बेक पॉलर दिया अल्लाह पाका ग्राना कुतन को बे वक्त बेक खैर दे दा रोजी आखिरी टाइम देगा ना मस्तानी इंसान दा जब बच्चे बच्चे की बेक खैर पॉलर ग्राना कुतन को दे वक्त माता राको इजाजत इंशाल्लाह कजवान दो सबब सर बिया मुलाकात सावरे माता मा पूरा टीम सरा को अल्लाह हाफिज।